Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Nan video kum da khabar discuss ko che coop se se aur de nom online earning sang ko no ta se ko la de kich kam de first mung account jod ko de kich kal ta se account jod ke no ta se ba din $10 din bas ta se das kar ka wa che de ko ta se investment ka wa $50 ya $100 lagine bas $50 ki bonus dar kai theek da je kala ta sula bonus dar kai no da samas chal kawe chal to raze home ma click ko home ki wa ta sula reward click kawe dal ta theek da je kala sula reward click kawe to reward ta sula milavi ki $3 $4 da sham ta sula $50 मिलेगी दोनों से चाहे तो बाकी $60 दोनों से मिलेगी हाँ तो दे वाले किसी कम दे माँ फुल मालूम तो कहाँ चे आया था दे कॉप तो अर्निंग दे करते किधर दे बच्चा मित्र रशीद मदद से कि मारा भी तो क्राल तो जमुना मल गया हो दावशान दालूम हक्कानी या कुला खटक अंतम जिकम दे मारा भी तो कुला अंतम उत्तपोष कुछ आया दे दा अर्निंग संग दे नो دوستانو تاسو ته پته ده ځکه چې چېرته هم داسې نه شي کېدی چې تاسو چې کوم دی یو آنلاین ایپ چې کوم دی دومره پیسې درکړي ټیک ده تاسو ګورئ دلته کې $10 دي کنه چې کله دې ته ما انویسټمنټ نه کړي دا مال یو روپۍ هم نه راکوي کله چې زه انویسټمنټ وکړم کنه د هغې نه پس بلته زما آنلاین سټارټ کېږي مطلب دا دی چې پیسې پرتی ویستا $100 تا به هر ورځ ریوارډ درکوي $3 $4 دا به سیوا کېږي مثال په طور ټیک ده چې کله دې ته ما پیسې نه وي کړي دا مال یو روپۍ هم نه راکوي ټیک ده نو ظاهره خبره ده چې بغیر تاوانه ته دا ملاویږي ځینې خلک دا خبره کوي نن ما ته یو ملګري خبره وکړه چې دې چې کوم دی زمونږ ایم بي خرڅ کېږي نو تاسو ښه پوهیږئ چې په ستا 4-5 ایم بي یا 10 ایم بي ستا خرڅ کېږي او تاسو چې کوم دی $50 درکوي $230 کې ډالر دی نو ته دا ورځ چې کوم دی مطلب ₹12 په دسی بی باندې ګټې دا چې کوم دی لکه مطلب د ماشومانو خبرې دي کنه نو څومره کسان چې دا کوي یا سټارټ کول غواړي نو دا چې کوم دی بالکل حرام دي او سود دی نو مهرباني وکړئ دسی ځان بالکل وساتې او داسې داسې لار اختیار کړئ چې هغه کې چې کوم دی سود نه وي او ستاسو ارننګ څه وي هغه حلال وي حرام نه وي نو امید لرم چې تاسو ویډیو خوښه شي وي کوم ویډیو خوښه شي وي ملګرو سره خامخا شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ ډېر مهرباني الله حافظ